د شریعت غږ راډیو قدرمنو اوریدونکو، اوس هم پام وکړئ د قرآن عظیم الشان تفسیر او ترجمې د سورة الصافات له لومړي آیات نه تر 114 آیات پورې. هیله ده چې تر پایه راسره واورئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ويا ملهم الملائكة الهمنا رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الصافات مکی سورت تا. بسم الله الرحمن الرحیم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذکرا. درې شیانو باندې الله تعالی قسم کوي، مقسم بی اشیاء ثلاثه. والصافات الله تعالی وی قسم می دی په ملائکه باندې چې صفونه جوړون کې د عبادت الله تعالی لپاره صفن په صفونو جوړو په صف جوړولو سره. فالزاجرات قسم می دی په ملائکه باندې چې شړون کې د شیطانانو لپاره زجرن په شړلو سره. فالتاليات قسم می دی په ملائکو باندې چې تلاوت کوونکي دي ذکرن وحی لره په انبیاء کرامو باندې. الجواب قسم دادا ان الهکم لواحد، ستاسو خدای یو خدای ده. ها سورة الصافات مناسبت د مخکې سورت سره یاسین سره، هلتم مناسبه هلاک الامم الماضیه، هلتم هلاکت امم ماضیه و بیان د هلاکت مخکینو امتونو اجمالا په دې کې هلتم عقیدوي احکام بیان شوي وو، په دې کې عقیدوي احکام مخکې اثبات رسالت او توحید و، دلته الله تعالی اثبات رسالت او د توحید کې چې دا عقیدوي به احکام دي. ان الهکم ستاسو خدای لواحد یو خدای ده. رب السماوات رب د اسمانونو ده، والارض د ځمکو ما بینهما په بین د اسمانونو ځمکو کې، ورب المشارق معطوف بل ور باندې عطف کوي، ورب المشارق ورب المغارب، الله د مشارق و مغارب رب ده. ها مسلمانانو مخکې مې تعبیر درته کړی، قرآن کریم کله وایي رب المشرق والمغرب، مشرق مغرب مفرد راوړي، کله تسنیه راوړي. سورة الرحمن کې رب المشرقین ورب المغربین، کله جمع راوړي رب المشارق ورب المغارب تطبیق شوی وو. انا زینا السماء الدنیا، په تحقیق سره مونږ ښایسته کړی د اسمان د دنیا بزینت الاضافت بیانې ده، په زینت سره چې هغه زینت ستوري دي. ها مسلمانانو ورونو واورئ، الله تعالی په هر شي پیدا کولو کې حکمت وي. د ستورو پیدا کولو کې الله درې حکمت قرآن کې ښودلی دي. یو حکمت پکې تزین السماء، چې رب ذوالجلال د اسمان په دغه لیټونو ستورو باندې ښکلی ګرځولی. قرآن راته وایي انا زینا السماء الدنیا بزینة الکواکب. دویم حکمت په ستورو کې دا ده چې ستورو باندې خلک دا حسي لاره پیدا کوي. وبالنجم هم یهتدون، لکه شرعي لار په قرآن باندې پیدا کیږي، حسي لار په دې ستورو باندې. دریم وجعلناها، دریم حکمت جعلناها رجوما للشیاطین، د رسول الله د پیغمبرۍ نه مخته به شیطانانو اسمانونو ته سلسله جوړوله او د ملایکو خبرې به یې راپټولې. د رسول الله د بعثت نه وروسته، د پیغمبر علیه السلام د راتګ نه وروسته انقلاب په زمین کې هم راغی، په اسمان کې هم راغلل. د بت پرستو د آتش پرستو آتشکدو ورونه واخیستل، په اسمانونو کې هم انقلاب راغی. دا سلسله د شیاطینو الله تعالی بند کړله. انا زینا السماء الدنیا، په تحقیق سره مونږ ښایسته کړی د اسمان د دنیا بزینت، په زینت سره الکواکب چې ستوري دي. حفظا منصوب ده، مفعول مطلق ده، فعل محذوف ده. وحفظناها حفظا، مونږ دا ستوري اسمانونه ساتلی دي. وحفظنا، مونږ ساتلی دي د اسمانونه حفظا په ساتلو سره. د چانه من کل شیطان، مضاف مقدر کې خوند به وکړي. ها من قرب کل شیطان، لاغه نږدېواله د هر شیطان مارد سرکشه. لا یسمعون، غوږ نشي کېښودلی، غوږ نږدې دا شیطانان. الی الملأ الاعلی، غوږ نشي کېښودلی، غوږونه نږدې. الی الملأ الاعلی، هغه جماعت اوچت ته چې هغه اسمانونو ملایکه دي. ویقذفون، ویشتلی شي من کل جانب، د هر طرف نه دحورا په شړلو سره. ولهم دوی لپاره عذاب، عذاب د واسب دائم عذاب.
دا سلسله اوس نشي اوچتولی د خدای له طرف نه په ستورو باندې ویشتل کېږي الا من خطف الخطبته مګر هغه څوک چې تختول وکړي په تختولو سره یعنې د ملایکو خبره په تیزۍ سره وتښتوي الله تعالی هغه دپاره هم علاج ښودلی دی په اتبعه ورپسې شي په ده پسې شهاب لمبه ثاقب روښانه فاستفتهم پیغمبر د کافرانو د مکې نه پوښتنه وکړه اهم اشد خلقا دوی مضبوط دي په اعتبار پیدایش سره امن یا هغه مخلوقات خلقنا چې موږ پیدا کړي ته دوی نه پوښتنه وکړه چې دوی مضبوط مخلوق ده که دا نور مخلوقات چې موږ پیدا کړي انا خلقناهم موږ پیدا کړي دوی لره من طین د خټې نه لازم سرشناکه خټه بل عجب ته بلکې ته تعجب کوي د شرک نه ویسخرون بک دوی په تا باندې سخریه کوي بل عجب ته عن شرکهم و تکذیبهم پیغمبر ته د دې د شرک او د تکذیب نه تعجب کوي ویسخرون بک و بکتابک دوی په تا باندې سخریه کوي ستا په کتاب باندې سخریه کوي و اذا ذکروا چې کله دوی ته نصیحت ورکړي شي په قرآن باندې لا یذکرون نصیحت نه اخلي و اذا رأوا آیة چې کله دوی ګوري معجزه لکه شق القمر معجزه چې ولیدله یستسخرون سخریه کوي یستهزئون استهزاء کوي ها چې کله معجزه وګوري په معجزې پورې م استهزاء کوي او په سحر باندې محمولی وقالو بیا وی ان هذا نه ده دا معجزه دغه خارق شی دا خارق د عادت نه مخالف کار الا سحر مبین منګر جادو کاره اذا متنا کافرانو به دا مېرې چې کله موږ مړه شو وکن شو ترابا خاورې وعظاما اډوکي انا لمبعوثون موږ به دوباره راپورته کولی شو او آباؤنا الاولون ایا راپورته کېږي به زموږ پلاران الاولون مخکیني پیغمبر ورته او تاسو هم راژوندي کېږي ستاسو پلارانو خو ډېر به ذلیلي یې ډېر به سرکوزي یې ډېر به سرټیټې قل پیغمبر ورته نعم او وانتم داخرون په داسې حال کې چې تاسو به ذلیل هم یې فانما هي دا نفخة البعث چې ده دغه دوباره راپورته کېدل چې د زجرتون یوه چغه دا شپېلۍ د واحدتون یوه فاذا هم ټول ینظرون ګوري به ټول به د خدای حضور ته جمع شي ینظرون ګوري به ما یفعل بهم چې موږ سره به څه معامله کولی شي بیا به کافران په دغه وخت کې افسوس کوي لاسونه به ټکوي وقالو کافران به وایي یا ویلنا ای هلاکت زمونږ هذا یوم الدین دا ورځ د قیامت ته هذا یوم الفصل دغه د جدایي ورځ ده د حق او د باطل دغه د جدایي ورځ ده الذي هغه ورځ کنتم به تکذبون چې تاسو یې په دې باندې تکذیب کوونکي ملایکه به ورته وایي هذا یوم الفصل روز قیامت یو نوم یوم الفصل ده یو نوم یوم الدین د ډېر نومونه قرآن کې راغلي دي د قرآن په قرآن کې ډېر نومونه دي د روز قیامت په قرآن کې ډېر نومونه دي همدارنګه د رسول الله نومونه شته په قرآن کې دقسې د رب ذوالجلال هم ډېر نومونه ذکر دي قرآن کې داسې صورت هم لرو مسلمانانو را بشي په نورو سپارو کې چې په هر آیات کې د خدای پاک نوم اسم ذات الله الله په هر آیات کې الله الله ذکر ده سورة المجادله تاسو ګورئ په هر آیات کې یو واري یا دو واري به خامخه الله الله اسم ذات راغلی چې نه راغلی بیا ما ته دروغجن وایي هذا یوم الفصل دا ورځ د جدایي ده الذي کنتم به تکذبون چې تاسو ورباندې تکذیب کولو احشروا الذین الله تعالی به ورته جمع کوي هغه کسان ظلمو چې ظالمان دي احشروا الذین جمع کوي هغه کسان ظلمو انفسهم بالشرک چې په ځانونو ظلم کړی په شرک سره وازواجهم و په معنا د مع سره کې سره د دوی د ښځو نه دا ښځې مر جمع کوي مشرکینو یا ازواج هم سره د امثالو د دوی نه وما هغه هم جمع کوي کانو یعبدون من دون الله چې دوی عبادت کوي د الله تعالی نه سوا رب ذوالجلال و ملایکو ته وایي دا کافران جمع کوي د دوی ښځې جمع کوي د دوی امثال جمع کوي د دوی خدایان او د دغه روډ ورته وښیي معلومات ورکړي ادرس ورکړي د جهنم لاره ورته وښیي فهدوهم هدایت پکوي دوی ته رهنمایي د هده الی صراط الجحیم لارې د جهنم ته وقفوهم دوی ودروئ انهم مسئولون د جهنم په دا غاړه ودروئ یا عند الصراط ودروئ
جهنم په غاړه باندې هغه پروت ته څوک جهنم پورې سرات پروت ته الله تعالی ورته یو ورې ودروي وقفوهم ودروي دې مجرمینو لره انهم دوی مسؤولون دوی نه تپوس کولی شي من اقوالهم و افعالهم تاسو ودروي ما لکم څه دي تاسو لره الله تعالی به د توبیخ دپاره ورته شرمېږئ نه خو یو تر بله کومک وکئ که نه تاسو وکړه څنګه سرکوزي سرټیټي ما لکم الله تعالی به کافرانو ته وایي څه دي تاسو دپاره لا تناصرون بعضهم بعضا یو تر بله کومک ولې نه کوئ الله تعالی وایي حقیقت دا ده بل هم اليوم بلکې دوی نن ورځ مستسلمون الله تعالی ته منقادي هلته به ملامتول شروع کړي ها مسلمانانو عابدین به معبودین ملامتوي معبودین به داسې یو سطحي جګړې به شروع وي ها ناندرۍ د چونګښو تول به ښه چونګښو تول چېرته کېږي دقسې دوی دی دا سوال و جواب هم دغسې یو سطحي خبرې بل هم الیوم مستسلمون واقبل متوجه به شي بعضهم بعضې د دوی علا بعضن په بعضې نورو باندې یتساءلون یتلاومون دلته ترجمه د یتساءلون په یتلاومون سره وکئ خوند به وکړي جنتیانو باره کې یتساءلون چې راځي هلته به معنا او ترجمه داسې کوي یتساءلون ګپ به لګئ ټوقې به کوي ګپ به لګوي دلته یتساءلون ملامتول به کوي یتساءلون یو تر بله یتلاومون ملامت کوي به قالو دا تابعین به ورته وایي تابعین هغه څوک و چې دوی پسې مثلا بوټپاکي کوله چمچې لګولې زنده‌باد چغې پسې ویلې زنده‌باد قارون او زنده‌باد نمرود او زنده‌باد فرعون او زنده‌باد دقه معبود باطل دغه تابعین به ورته وایي انکم کنتم تأتوننا وایي تاسو راتګ مو کوله موږ ته عن الیمین دوه ترجمې عن الیمین په طاقت سره یا عن الیمین په قسم سره تاسو په قسم سره دا ویلې چې موږ ستاسو خیرخوا یو قالو معبودین به ورته وایي نه تاسو خپله د سړي زامن نه وئ بل لم تکون مؤمنین بلکې نه وئ تاسو مؤمنان وما کان لنا علیکم من سلطان نشته د موږ دپاره پته وما کان لنا نو موږ دپاره علیکم په تاسو باندې من سلطان قوت موږ خو څه طاقت نه و چې یا توپک را سره وی یا کوتک را سره تاسو مجبور کړي وی بل کنتم قوما طاغین تاسو یو سرکشه قوم ای کما کن طاغین بل کنتم قوما طاغین معنا کافرین کما کن کافرین دقسې ترجمه وکړي بلکې تاسو یو کافران قوم لکه موږ چې کافرانو په حق ثابت شوی ده علینا په موږ باندې ټولو باندې قول ربنا قول د خدای زموږ چې لاملأن جهنم ها ان لذائقون العذاب دائما من چکون کې د عذاب همیشه د پاره پغویناکم دا کافران معبودین به ورته ووایي دا غټایټ به ورته موږ ګمراه کړلو تاسو لره فاغویناکم ګمراه کړو موږ تاسو لره ولې موږ تاسو ګمراه کړلی انا كنا لأننا كنا غاوین ځکه موږ ګمراهانو من گمراهانو تاسو مم ځکه ګمراهان کوي په انهم دوی چې دي دا تابعین او متبوعین یومئذ په دغه ورځ کې په العذاب په عذاب کې مشترکون شریک وي انا كذلك الله دقس نفعل من معامله کو بالمجرمین د مجرمینو سره انهم دوی کانوا اذا قيل لهم لا اله الا الله شکر به لا اله الا الله یستكبرون تکبر بکول بیا انهم کانوا شکایت انهم دوی کانوا اذا قيل لهم شکر به دوی ته ویلې شو قولوا لا اله الا الله دقسې تقدیر راوباسو ها چې ترجمه خوند وکړي انهم دوی کانوا اذا قیل لهم چې کله به وویلی شو دوی ته قولوا لا اله الا الله تاسو لا اله الا الله د خدای توحید قبول کوئ یستکبرون دوی به تکبر کولو شکایت ته ویقولون دوی به ویلي انا لتارکو الهتنا آیا موږ پرېښودونکي د عبادت د خپلو خدایانو د عبادت د بوتانو پرېږدو لشاعر د یو شاعر د وجه نه مجنون چې لیونی ده الله تعالی ورته بل جاء پیغمبر لیونی نه ده بلکې راتګ یې کړی ده بالحق په توحید سره وصدق تصدیق یې کړی بتصدیق المرسلین په تصدیق د پیغمبرانو باندې تخویب ده انکم تاسو لذائق العذاب العلیم څکونکی چکونکی د عذاب چکونکی څکونکی د عذاب دردناکې وما تجزون تاسو ته جزا نشي درکولی الا ما کنتم تعملون مګر جزا د هغه چې تاسو کولو الا عباد الله المخلصین بشارت ته زیری ده مګر بندگان د الله تعالی المخلصین هغه مخلص بندگان
هغه بندگان چې الله تعالی د خپل عبادت دپاره خالص کړي مخلصین په فتحې د لام سره ها مخلصین نه مخلصین چې خدای خالص کړي دي ها اولئک الله تعالی وایي دغه کسان لهم رزق معلوم دي دپاره رزق د معلوم په جنت کې رستنیو سپارو کې احکام ډېر نشته ده ها وعد و وعید پکې ډېر زیات ته اولئک الله تعالی وایي دغه کسان لهم دي دپاره رزق د معلوم په الجنت معلوم په جنت کې هغه رزق معلومه چې شی ده دا مبدل منه دا ترینه بدل فواکه میوې به وهم مکرمون دوی به معزز وي جنتیانو دپاره به هر ټیم کې میوې وي ها بالکل په یو ټیم کې هم نه کاټ کېږي ها نه په مرور د زمانې سره لکه دنیا میوې موسمي وي هلته موسمي نه دي هر موسم کې به هر قسم میوه میلاویږي او مبتک الذي به درته میلاویږي او بغیر د تکلیف نه یناله القاعد والقائم د جنتي میوو نعمتونو ته به ولاړ سړی هم رسیږي او ناست سړی به په جنات النعیم په جنتونو د نعمتونو کې به علی سرور الناس به په تختونو باندې متقابلین مخامخ یو جنتی به د بل جنتی څټ نه ګوري ټول مخامخ سیستم به برابر شوی یو طاپ ګرځولی به شي علیهم په دوی باندې بکاسن کاسې بکاسن کاسې و ګلاسونه من معین له جاري شرابونه د جاري یو جنتی دپاره به 80,000 خادمان او مسلمانانو ادنا جنتی د رسول الله د قول مطابق ادنا جنتی په جنت کې هغه څوک د من له 80,000 خادمین خدای در نصیب کی 80,000 نه چې 80 خادمان وي موږ دپاره بس د 80 نه چې 8 خادمان وي یو بیخي دي وي نه که نه خو چې جنت ته مو رب ذوالجلال داخل کړي جنت کې داسې نعمتونه دي اعددت لعبادي الصالحین صورت واقعه کې به بیان کوو انشاءالله ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر الله وایي داسې نعمتونه چې سترګو لیدلي نه دي غوږونه اورېدلي نه دي د انسان په تصور کې هم نه دي تېر شوي یو طاپ ګرځولی به شي علیهم په دوی باندې بېکاسن کاسې ګلاسونه من معین د جاري شرابونه بید و سپین به دا شراب سفید شراب سپین شراب به لذت خوندور به لذیذ به للشاربین شکونکو دپاره د دنیا شرابو کې دوه خبرې دي سردردیم لري د دنیا شراب د ګیډې دردم لري د دنیا شراب بیهوشیم لري بهوده خبرې به کوي سړی چې شراب وچکي که نه بیا سره ګډې وډې وایي ها تاسو ته به معاشرې کې لیدلي یو سړی چې کله چرس وڅکي او چرس یې اول ځل څکولی وي یې پوډر بیا ډېرې ګډې وډې وایي لا فیها غول نه به په دې کې غول افت یا لا فیها نه به په شراب د جنت کې غول سردردي یا وجع البطن د ګیډې درد به پکې نه ها لا فیها نه به په دې کې غول افت ولا هم نه به دوی عنها لدین ينزفون چې بیهوشه سي وعندهم الله تعالی وایي د دوی په نسبت باندې قاصرات الطرف وعندهم د جنتیانو خواته نساء ښځې به قاصرات الطرف بندونکي د سترګو به په خاوندانو باندې عین غټو سترګو والا جنت کې به داسې ښځې وي قاصرات الطرف چې دا د سترګو نظر به صرف په خاوندانو باندې بند وي ها یعنې بل چاته به نه ګوري مسلمانانو د یوه خبره اجمالي واورئ یوه ښځه چې ډېره پردناکه ښځه وي دې ښځې لپاره دا د جنتي ښځو صفت ده ها بس جنت کې به صرف او صرف خپله بیبي خاوند ته ګوري د دنیا درجات کې بل چاته ورکړې شوي وي هغه ته به نه ګوري د خپل خاوند باندې به نظر کوتا کړی ها خوندم په داسې بیبي کې وي داسې بیبي هم ډېره خوندوره وي چې هغه د هر چا نه دا کوڅه ګشتې بازاري ښځې چې سبی راوځي تر غرمې پورې په مارکیټونو کې ګرځي هر چا ته ګوري او هر څوک ورته ګوري دا د هر چا ښځه وي ها یعنې هغه ښځې چې خاوندانو باندې نظر بند کړي جنتي ده جنتي دقسې ښځې دي الله تعالی وایي وعندهم په نزد جنتیانو باندې نساء ښځې به قاصرات الطرف بندونکي د نظر په خاوندانو باندې یعنی عاشقان به ها رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي جنت ته لاړم په شب معراج کې د حورو په مجمعې باندې تېرېدلم بهترینه خوشوازي کوله سندرې ویلې او په خوشوازي کې دا الفاظ ویلې نحن الخالدات فلا نبید ابدا نحن الناعمات فلا نبأس ابدا نحن الشائبات فلا نهرم ابدا نحن الراضيات فلا نسخط ابدا
طوبى لمن كان لنا وكنا له. دا جنتی ښځو داسې سندرې ویلې دي حورو نحن الخالدات، داسې خوشوازي په جنت کې کوله. نحن الخالدات، موږ همیشه دپاره ژوندی یو، فلا نبیدو ابدا هلاکیږو نه. نحن الناعمات، همیشه دپاره په نعمتونو په مزو کې، فلا نبعث ابدا ناامیده کیږو نه. نحن الشائبات، موږ همیشه دپاره ځوانان یو، بوډۍ کیږو نه، بوډاګانې کیږو نه. جنت کې بوډاتوب نشته ده ښه. او نحن الراضیات، موږ همیشه دپاره د میړونو نه راضي یو، فلا نسخط ابدا، همیشه دپاره ناراضه کیږو نه. سخت خاوندان به نازوي دغه ښځې، جنتي ښځې. وعندهم په نزد د جنتیانو قاصرات عین، غټو سترګو والا، د زنانه یوه ښکلا د سترګو کې ده، یعنې غټو سترګو والا، عین غټو سترګو والا، کأنهن په صفایي کې، په صفایي کې، په حسن کې داسې به کأنهن دا ښځې بیدن هګۍ دي، د هګۍ د شترمرغ مکنون ساتل شوي په دبي کې، ها داسې ساتل شوي هګۍ په شان باندې به صفا او سپینې وي. فاقبل بعضهم، متوجه بسي بعض جنتیان علی بعض په بعض نورو باندې یتساءلون، گپ به لګوي. ها هلته معنا موږ وکړه یتساءلون، یو تر بله به ملامتول کوي جهنمیانه، او دلته یتساءلون گپ به لګوي. قال قائل منهم، دا یو ملګری ورته دنیا کې زما یو ملګری یاره ښه سړی نه و، ښه ما ته یې پیغور هم راکو چې ته باز بعد الموت منې، داسې خبرې به راته کولې. یاره سر نه ښکاره کو، تاسو راځئ دې کړکۍ، جنت پاسه د جهنم لاندې ده، سر به ښکاره کو چې کوم ځای کې د جهنم کې، ها سر به ورښکاره کړي وبه پېژني. قال قائل منهم، یو قایل به وایي انی کان لی قرین، ما دپاره ملګری په دنیا کې ینکر البعث، د بعث نه انکار کو. یقول لی، ما ته به توبیخا دا ویلې، انک لمن المصدقین بالبعث، ته د تصدیق کوونکو نه په بعث باندې. اذا متنا، چې کله موږ مړه شو، وکنا شو ترابا خاورې، و عظاما اډوکې، انا لمدینون، موږ ته به جزا میلاویږي، موږ ته به بیا جزا میلاویږي دوباره. قال، دا یو ملګری به بل ته وایي ګپ به لګوي جنت کې، هل انتم مطلعون، تاسو ښکاره کیدونکي، تاسو راځئ ما سره ښکاره شي چې وی ګورو چې کوم ځای کې پروت ده. فطلع، پس ښکاره به شي. فرآه، به ګوري دا خپل ملګری، فرآ قرینه فی سواء الجحیم، په منځ د جهنم کې. قال، دا جنتي ملګری ورته شکر ده چې د تا مې نه ده منلې، یاره که د تا مې منلې وای زه به م اوس تا سره په جهنم کې پروت یم. قال تالله، قسم په خدای، ان کدت قریب یې ته لتردیني، چې زه دې هلاک کړی وای. یاره ولولا نعمت ربي بالهدایة والعصمة، که د خدای نعمت په ما باندې نه وای په هدایت او په عصمت سره، لکنت من المحضرین معک فی النار، زه به تا سره له حاضر شده ونم په جهنم کې. ها افما نحن بمیتین، استفهام کله د تلذذ دپاره هم راځي. ها استفهام کله د تلذذ دپاره، استفهام تلذذي که چا د تیر ورته د قرآن په دقه ځای کې د خوند دپاره استفهام. افما د حمزه د استفهام ده، فای عاطفه د معطوف علیه مقدر د، دوی به وایي نحن مخلدون، د جنتیان به وایي موږ په جنت کې همیشه یو. فما نحن بمیتین، موږ مړه کېدونکي نه یو، بس مغه یو مرګ و چې راغی، الا موتتنا الاولی، مرګ زموږ اولنی هغه دنیوي مرګ و. وما نحن بمعذبین، موږ نه یو عذاب داده شده، موږ معذبین نه یو. الله وایي ان هذا، دا مذکور جنتیانو دپاره، لهو الفوز العظیم، کامیابي لوی ده. لمثل هذا، مثل د دې کامیابۍ دپاره، فلیعمل، عمل دی وکړي، العاملون، عمل کوونکي. الله تعالی پیغمبر علیه السلام ته وایي دوی ته ووایه، ذلک، دا مذکور نعمتونه او خوندونه او مزې او چرچې چې جنتیانو ته الله تعالی ورکوي، ذلک خیر، دا بهتر ده، نزلا لوجل من مستیانه، هم شجرة الزقوم، ونه د زقوم، د جهنمیانو خوراک د زقوم ونه ده. الله وایي د زقوم ونه مې خلکو دپاره امتحان ګرځولې، انا جعلناها، موږ ګرځولې د زقوم ونې لره فتنة، امتحان للظالمین. ابو جهل د دې ملګرو به داسې ټوکې استهزا کوله چې محمد وایي جهنم کې به یوه ونه وي، زقوم عجیب اور ده چې کاڼې سوځوي او ونه نه سوځي. الله تعالی وایي امتحان مې ګرځولی. انا شجرة، دا ونه ده، تخرج راوځي، په اصل الجحیم، په بیخ د جهنم کې، طلعها، واګي میوې
کانه رؤوس الشیاطین، گویا کې سرونه د شیطانانو دي. تشبیه رؤوس الشیاطین سره ورکړې په قباحت کې. فانهم دا جهنمیان لآکلون منها، خوړونکي به د دې ونې نه، فمالئون منها البطون، ډکوونکي به د دې نه ګېډې. جهنمیان به د زقوم نه ګېډې ډکوي. چېرته د خوراک شی ده؟ ځناورې خوراک وخوري خو د مجبورۍ نه خوري. ثم ان لهم، بیا چې کله دا ونه وخوري د ونې زقوم نه خوراک وکړي، دا به په مرویو کې ون خري. دوی ویلې چې دنیا کې کوم شی ختل یا هاضمه راوستله نه په دا بوتل هم راوستله، په دا پیپسیانو بوتلو باندې راځئ الله تعالی نه اوبه وغواړو، بیا به رب ذوالجلال حمیم ورکړي. یاره حمیم دومره ګرمې اوبه قرآن وایي که نه چې کله دا اوبه مخې ته نږدې کړي، دا لوښی مخ ته نږدې کړي، د مخ چې څومره څرمن او غوښې دي دا به ټول د لوښي کې را پرېوځي. بیا چې کله وچې کې ګېډه کې چې څومره مواد ده دا به لاندې ترېنه وځي. خدای تعالی دې موږ تاسو بچ کړي. ثم ان لهم، دوی دپاره علیها په دې باندې لشوبا ګډوالی به من حمیم د ګرمو اوبو نه. ثم ان مرجعهم، د دوی مرجع رجوع لإلی الجحیم، جحیم ته به. انهم الفو، دوی پیدا کړي آباءهم پلاران خپل دوالین ګمراهان، فهم دوی علی آثارهم، په نقش قدم د دوی باندې یهرعون مزل کول، جلتی کوله. ولقد ضل گمراه شوي قبلهم، مخکې د دوی نه اکثر الاولین، اکثر د اولینو. ولقد ارسلنا، موږ لېږلی فیهم په دوی کې منذرین پیغمبران. منذرین پیغمبران منذرین دي او دا قوم منذرین دي، صيغه د اسم مفعول ده. الله موږ لېږلی فیهم په دوی کې منذرین پیغمبران ویرونکي. فکذبوهم، دوی تکذیب د پیغمبرانو وکړو، په اهلکو هلاک شو. فانظر ته وګوره پیغمبر کیف کان عاقبة المنذرین، څنګه آخر انجام د ویرول شوو کسانو. دا مو هلاک کړل، الا هلاک مو نه کړل عباد الله، د خدای بندگان، المخلصین. المخلصین څه معنی؟ المخلصین دینهم لله، هغه کسان چې دوی خپل دین خالص کړی ده الله تعالی دپاره. فانهم نجوا من العذاب، دا مخلصین بندگان چې رب ذوالجلال د خپل دین دپاره خالص کړي دي که نه دقه الله تعالی دغو ته نجات ورکړي، دوی هلاک نه شو. تفصیلي اوس بیان کوي د منذرینو تفصیلي بیان. ولقد نادانا، الله تعالی وایي اواز وکړه موږ ته نوح علیه السلام ابوالبشر ثانی. 9.5 کاله تبلیغ وکړ، 9.5 کاله کې محدود خلکو ایمان راوړ. الله وایي اخر دین تنګ شو، د صبر کاسه ډکه شوله. موږ نه دعا وغوښتله. څنګه دعا؟ رب انی مغلوب فانتصر، خدای زه مغلوب یم زما کومک وکړي. ولقد نادانا نوح، اواز وکړه الله تعالی موږ ته. چا؟ دا نوح فاعل د نادا ده. فلنعم المجیبون، الله موږ ښه اجابت کوونکي وو. د دې اجابت ته موږ د ده قوم غرق ونجینا، موږ نجات ورکړی د لره، واهله او اهل د ده ته من الکرب العظیم، من الغرق العظیم، د غرقېدلو لوی نه. وجعلنا، وګرځول موږ ذریته، ذریت د ده هم الباقین فی السفینة، پاتې کېدونکي په کښتۍ کې. وترکنا، موږ پرېښودلې وه علیه په ده باندې فی الاخرین. وترکنا علیه، موږ پرېښودلې وه علیه په ده باندې ثناء حسنا، ثنا ښایسته فی الاخرین. نن هم خلک وایي سلام علی نوح فی العالمین. هغه ثنا حسنه دا ده، سلام علی نوح فی العالمین، سلام دی په نوح علیه السلام باندې په عالم کې. انا کذلک نجزی المحسنین، انه دا نوح علیه السلام من عبادنا المؤمنین، زموږ د مؤمنانو بندگانو نو. ثم غرقنا الاخرین، من غرق رستنی نور. و ان من شیعته، په تاقی سره له اتباع د نوح علیه السلام نه له ابراهیم، د نوح علیه السلام د اتباعو نه ابراهیم علیه السلام هم د ده د ډلې نه له ابراهیم. کان بینهما هود و صالح، د نوح علیه السلام د ابراهیم علیه السلام په مابین کې 2 پیغمبران تیر شوي چې هود علیه السلام قوم سمود ته راغلی، صالح علیه السلام هود علیه السلام قوم عاد ته راغلی، صالح علیه السلام قوم سمود ته راغلی. کان بینهما 2140 کاله بحواله تفسیر مظهری. و ان من شیعته و ان من اتباعه، د نوح علیه السلام د ډلې د اتباعونه له ابراهیم. کان بینهما هود و صالح، کان بینهما د دواړو پیغمبرانو کې 2 پیغمبرانو او د دغه دواړو پیغمبرانو په مابین کې 2140 کاله. اذ جاء ربه، چې ابراهیم علیه السلام راغی خپل خدای ته بقلب سلیم، زړه
زړه 12 قسمه د قرآن راخیستی یو قلب سلیم ده ښه د ابراهیم علیه السلام زړه چې قلبا سلیم قلب سلیم چا ده څه مطلب جا ابراهیم علیه السلام راغی ربه خدای ته بقلب سلیم من الاشتغال بغیر الله د ابراهیم علیه السلام زړه سالم و د اشتغال بغیر الله نه یا بقلب سلیم من الشک په داسې زړه سره چې سالم و د شک نه اذ قال لابي ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته پلار بت پرست کافر و قومه قوم ته وایي ماذا تعبدون د څه شي عبادت کوئ ائبکن ایا لوجد دروغ نه الهتن خدایان ائبکن منصوب د الهتن منصوب د طالبان په پوهیږي منصوبات په شرح جامع معرب کې 12 منصوبات راخلی یو د منصوباتو نه مفاعل 5 دي په مفاعل 5 کې یو مفعول له ده په مفاعل 5 کې یو مفعول بهم ده ائبکن منصوب ده مفعول له ده الهتن منصوب ده دا مفعول به ده ائفکن ای لوجد دروغنا الهتن خدایان دون الله جل تعالی نه سوا تريدون تاسو اراده لرئ په ما ظنکم برب العالمین ابراهیم علیه السلام ورته ستاسو څه ګمان ده او بت پرستو کافرانو او قوم فلارا فوجا ستاسو څه ګمان ده برب العالمین په رب العالمین باندې امنتم من عذابه تاسو به رب العالمین د عذاب نه بچ شئ عیدګاه ته تلل قصه درته کومه ښه دلته لږې ساریږو دا 2-3 قصې د اجمالا کومه صحیح ده بیا به انشاءالله نور ډېر تفصیل نه ابراهیم علیه السلام ته قوم وایي چې موږ سره د اختر ته لاړ شه د دوی د عیدګاه د دوی د اختر د خوشحالۍ ورځ وه عادت به دا و چې بتخانه کې به د خدای سره دا خواږه شیان پولاونه به یې کېښودل دا میټۍ جلبۍ او دا کیکونه به یې کېښودل او مقصد دا چې کله واپسي کې راځو بس په دې باندې به بیا حمله کوو د خوراکونو سم کار د خوراکونو به ورکوو د اختر په ورځ باندې د خوشحالۍ په ورځ باندې د خلکو ارادي خوراکونو ته ډېرې خرابې وي ډېرې خرابې چې دا به خورو ښه ډېر به خورو ښه په اخلاص سره ابراهیم علیه السلام ته وایي چې موږ سره لاړ شه زموږ د عید د خوشحالۍ د ورځې ننداره به وکړي په نظرتن په نجوم ابراهیم علیه السلام ستورو کې وکتل او مسلمانانو دلته که اوږده اوږدېږي ښه دا خبره که اوږده لن ولې ستوري ته وکتل 2 جوابه یا غیر اختیاري یو څوک چې کوم سوچ او فکر کې غیر اختیاري اسمان ته نظر غیر اختیاري نظر اسمان ته وکړه ښه ستورو ته یو او یا اختیاري نظر و ځکه دا خلک اصحاب الظواهرو د ټولو کارونو معلومات به چې کو د ستورو نه به کو خلکو کې علم النجوم استعمالولو د خپلو کارونو تعین به بالنجوم کولو نو ابراهیم علیه السلام ظاهرا ستورو ته وکتل اگر که ابراهیم علیه السلام علم النجوم باندې عمل نه کو د دوی ته یو قسم توریه وه ایهامو د دوی په وهم او ګمان کې دا خبره ورکړه چې ګویا کې دا خپل پاتې کېدل زه د ستورو نه معلوموه څنګه به راسره پوه شئ یو جواب کې غیر اختیاري ستورو ته وکتل یو سړی چې په سوچ کې داسې نظر غیر اختیاري اسمان ته راغی یو ستورو کې ځکه وکتل چې د خلکو علم النجوم باندې عمل کولو د ټولو خپلو کارونو تعین به په نجوم باندې کولو نو ابراهیم علیه السلام به توریه او ایهام دا ورته وکړو چې خلک دا د خلکو په ذهن کې دا خبره ورکړه چې ګویا د خپل پاتې کېدل د تاسو نه زما پاتې کېدل دا مې د ستورو نه معلوم کړو په حقیقت کې ابراهیم علیه السلام لیس قائلا وعاملا بعلم النجوم فنظر لن اسانه تعبیر چوکه بس د ستورو نه دا معلومه کړله چې زه ستورو ته وکتل خلکو ته ویلې زه بیمار یم خلکو ومنله چې یاره د ستورو نه معلومات وکړه د خپل پاتې کېدلو فنظر نظرة فی النجوم په ستورو کې وکتل فقال ابراهیم علیه السلام ورته انی سقیم زه بیمار یم سوال دا کېږي بیمار نه ولې ابراهیم علیه السلام دا دروغ ویلي جواب د خدای دی نه کوي چې ابراهیم دروغ وایي ابراهیم دروغ نه دی ویلي بلکې توریه یې وکړله د دوی په ذهن کې معنا قریبه ورکړله د خپله معنا بعیده مراده کړه طالبان په پوهېږي انی سقیم لآلهتکم یاره ستاسو د خدایانو د وجې نه سخت بیمار یم او رښتیا هم بیمار و که نه زړه کې داسې اور و چې کله به داسې فدایي حمله د دوی په خدایانو باندې کومه ابراهیم علیه السلام پوهېږئ مسلمانانو انی سقیم من لآلهتکم
ستاسو خدایانو د وجه نه سخت بیمار یم. چې صحیح مجاهد وي که نه داسې دا زړه ګرم وي، سینه یې ګرم وي چې کله به کافر باندې حمله کوم او دا خپله سینه او ټټر به ورباندې یخوم. انی سقیم لآلهتکم یو یا انی سقیم ځکه ابراهیم علیه السلام ورته ویل چې هر سړی بیمار وي من فی عنقه الموت چې د چا په ګردن پورې مرګ تړلی وي هغه بیمار هر سړی بیمار ده. که نور هېڅ بیماري ورباندې رانشي د زرکدن بیماري چې دا ډېره لویه بیماري ده دا خو ورباندې راځي. ښه یو اعرابي ته چا وویل وایي پلانی مړ شو روغ جوړو، هغه ورته ویل دروغ مه وایه روغ جوړو. الصحیح من فی عنقه الموت هغه سړی به څنګه روغ وي چې د ده په غاړه ګردن کې معلق وي مرګ معلقه به چېرته روغ وي. یا سقیم النفس لکفرکم زه بیمار یم ستاسو د کفر د وجې نه. دا دوه درې جوابه کفایت کوي. فتولوا عنه وګرځېدل دا کافران عنه د ابراهیم علیه السلام نه مدبرین په شا. څه معنه؟ ذاهبین الی عیدهما دوی خپل عیدګاه عید ته لاړ، خوشحالۍ ورځ یې لمانځله دې ته لاړ. ابراهیم علیه السلام مخکې قرآن ورته کړی قسم مې دی چې تاسو بوتان به زه ماتوم، ستاسو د بوتان عاجزوالی بوتانو خدایانو عاجزوالی به کاره کوم. نر بچی راغی تبر یې راواخیست او بتخانې ته راغی. د دوی چې کومه عبادتخانه بتخانه وه او بوتان خدایان پکې ولاړ دي او خواږه شیان یې مخې ته په پلیټونو ایښي دي. ابراهیم علیه السلام درې خبرې ورته کوي، دوه خبرې ورته کوي. اوله خبره الا تأکلون ولې نه خورئ؟ ابراهیم علیه السلام چې راغی تبر ورسره ده ولې نه خورئ؟ د سړي زامنو دا خوراکونه ولې نه کوئ کبرجنو؟ او دویم ورته ما لکم لا تنطقون ما سره خبرې ولې نه کوئ؟ دا ما جواب ولې نه راکوئ؟ تاسو دومره بېغیرته دومره کبرجنې نه دا خواږه شیان خورئ کبرجنو او نه ماته جواب راکوي. فراغ علیهم ضربا بالیمین خلک وایي پښتو په قرآن کې فراغ علیهم راغی په دوی باندې ضربن په وهلو بالیمین په طاقت سره چې څومره لاس کې زور دومره به یې تبر جګولو او خدای ته به یې راغورځولو یو خدای ریزه ریزه کولو. ټول خدایان یې ورته مات کړل. دا غټ کافر خدای ته یې دی یې مات نه کړو په غاړه کې ورته تبر واچولو. مقصد د ابراهیم علیه السلام دا و چې د دې عجز ښکاره کړي. بس ابراهیم علیه السلام نر بچی جهاد یې وکړه که نه دې ته بهترین مجاهد ویلی شي، دې ته غیرتي موحد ویلی شي. ټولې بتخانې کې د خدایانو کار یې ور وکړه. شکر د موږ په ملت ته چا یو د ابراهیم مسلمانانو که چا درته ویلې دا سختې پوښتنې درنه وکړې چې بنده دې چا مجبور سخت نه تعبیر وکم خاصه که موږ استاد خو د دین په لحاظ ډېره کمزوري لرو. که چا درته ویلې چې بنده دې چای جواب بدای زموږ استاد چې بندگان شکر د دې خدای امت ته چای ورته امت رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملت ته چای ورته ملت د ابراهیم خلیل الله هغه چې کوم کارونه کړي هغه ډیر مجاهد سره موږ هم په ملت موږ هم ځانونه نه مجاهدین جوړو. هغه رئیس الموحدین او موږ هم ځان نه موحدین جوړو. هغه بت شکن او بت فروش نو موږ هم ځانونه نه بت شکن جوړو بوتانو ماتون کې. ابراهیم علیه السلام پر هغه راغی علیهم په دوی باندې ضربن په وهلو بالیمین په طاقت سره فاقبلوا الیه دوی را متوجه سو الیه د ابراهیم علیه السلام ته یزفون جلتی یاره په منډه منډه د اختر د ورځې د لمانځلو نه راغلل بتخانې ته ګوري خدایان ریزه ریزه میده میده قصه بیا هم راځي میده میده دي غږ یې وکړه من فعل هذا بآلهتنا زموږ د خدایانو سره دا بده معامله چا کړې ده. قالوا فتسمعنا فتى یذکرهم یقال نور ځایونو کې راځي موږ یو ځوانه دا خبرې اورېدلې مخکې دا دمکیانې کولې چې زه به ستاسو بوتان ماتوم نه نوم یې څه ده یقال له ابراهیم علی نمرود حکم وکړه فاتو به علی اعین الناس زر زر یې راولئ چې ټول خلک یې وګوري دا ننداره د ده د جرم ننداره ټول خلک وکړي او بیا که موږ هر قسم سزا ورکوله که نه بیا به خلک موږ معذور ګڼي. ابراهیم علیه السلام غیرتي سړی د غیرتونو نه ډک پیغمبر راغی تمام کافران سرداران حکومت و نمرود ناسته. ابراهیم علیه السلام ته وایي انت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراهیم ابراهیم زموږ خدایانو سره دا معامله تا کړې ده.
ابراهیم علیه السلام ظاهرا دروغ وای په حقیقت کې توریه ده ورته وای بل فعله کبیرهم هذا بلکې دا کار کړی کبیرهم هذا فعله کبیرهم هذا ظاهرا نه داسې ورته ویلې اهل علم ښه په پوهېږي ها ظاهرا یې دوی ته ویلې بل فعله قربان شم د علم نه علم هم نجات راولي وګوره توریه یې وکړه بل فعله کبیرهم هذا د دوی د مشر دا کار کړی ده تاسو پوښتنه ترې نه وکئ که نه کم نس کم مجرم خو دې درته وښیي که نه ابراهیم علیه السلام ته وایي ته ښه پوهېږې چې دا خبرې نشي کولی خپلو ګریوانونو کې ټیټ شو ځانونه یې ملامت کړه چې موږ هم ډېر سرکوز یو چې د داسې شیانو عبادت کوو ها بس نمرود حکم وکړه سنګینه سزا ورکوي داسې سزا ورکوي چې روز چې هر چا دپاره یو عبرت وي که څه وکړو اور ورته بلکې لرګي را جمع کول یو لویه ډیرۍ د اور ورته برابره کړله چې هوا کې مرغانې له تاو نه نشو ګرځېدلی مخکې بیان کړی قلنا یا نارو کوني بردن وسلاما هغه امتحان کې ابراهیم علیه السلام الله کامیاب کو ورته توجه مو ما لکم لا تنطقون فراغ علیهم در فاقبلوا الیه یزفون جلتی کوله قال ابراهیم علیه السلام ورته شرمېږئ نه د داسې بلا او عبادت کې چې تاسو خپله تراشئ قال تعبدون تاسو عبادت کوي ما تنحتون دغه شي چې تاسو تراشئ توګئ والله خلقکم الله تاسو پیدا کړي و ما تعملون هغه چې تاسو عمل کوي قالوا ابنوا له بنیانا جوړ کړئ دوی دپاره سردارانو د حکومت ولې جوړ کړئ ابراهیم علیه السلام دپاره بنیانا یو ځای د اور یو آبادي جوړه کړئ یو ډیرۍ د اور ورته جوړه کړئ فملئوه حطبا د لرګیو نه یې ډکه کړئ فحرقوه بالنار په اور باندې وسوځوئ فالقوه دوی وغورځوئ ابراهیم علیه السلام را فی الجحیم په ډیرۍ د اور کې مخکې موږ بیان کړی ټال ملایکه ونیو بیا یو څو بربنډې ښځې راوستلی شولې زنا ورسره وشوله بیا رحمت د ملایکې اوچتې شولې په ارادو به کیدن دوی اراده وکړه په ابراهیم علیه السلام باندې د کید او د شر فجعلنا موږ وګرځول دوی لره الاسفلین الازلین ذلیله مو وګرځول بابطال کیدهم قال ابراهیم علیه السلام وایي انی ذاهب زه ځم الی ربي خدای ته ځم څه معنا انی ذاهب زه ځمه الی مکان امرني ربي داسې ځای ته ځم چې خدای راته امر کړی هجرت کومه سیهدین الله تعالی به ماته هدایت وکړي الله به ماته لاره وښیي واورئ مسلمانانو ابراهیم علیه السلام ته الله بچه اسماعیل علیه السلام ورکړه ډېره اوږده قصه ده دا لوی اخترونو کې زموږ علما په منبرونو باندې کوي دا قصه به تاسو ډېر اورېدلي زه یو څو الفاظ ترې راخلم چې ترجمه برابره شي ورباندې ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام بچی الله تعالی اسماعیل ورکړه چې کله بلوغ ته ورسېده که فلما بلغ معه السعی 7 کلو ته یا 14 کلو ته ورسېده الله ابراهیم علیه السلام باندې یو بل امتحان راولي یاره انبیاو باندې سخت امتحانات راغلي چې خدای ته ورنږدې کېږي د خدای له طرف نه امتحانات سوا کېږي اشد الناس ابتلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون الله بغیر د امتحانونو نه به موږ نه خلق خلاص چرته به خلاص نشي ابراهیم علیه السلام باندې د بچي باره کې امتحان داسې راغی مسلمانانو توجه مو غواړم تاسو واورئ لوی اختر په 10 باندې راځي د ذوالحجې 10 ورځ د لوی اختر ورځ وي دغه نه مخته کومه ورځ ده دا د عرفې ورځ ده دې نه مخته په کتابونو کې تاسو یې نه پېژنئ عوام ورونو دې ته ترویې ورځ ویلی شي یوم الترویه کنز صلات قدوري کې دې ته ورځ د ترویې وی دا د 8مې ورځې په شپې باندې ابراهیم علیه السلام خوب ګوري ان الله یأمرک بذبح ابنک هذا الله درته حکم کوي چې دقه زوی اسماعیل ذبحه کا الله درته وایي چې دا خوب کې داسې خوب یې وکړه د پیغمبرانو خوب رښتونی وحی وي ابراهیم علیه السلام چې سبی راجیګ سو تروه من الصباح الى المساء د سبا نه تر بېګا پورې فکر وکړه چې دا خوب د خدای له طرف نه ده که د شیطان له طرف نه ځکه ورته یوم الترویه ویلی شي لږ به علم کې زیاتوالی راشي تکرار به وکړو دویم
په دا بله شپه بیا خوب ګوري د عرفې شپه وخت ابراهیم علیه السلام ته په خوب کې ویل کېږي ان الله یأمرک بذبح ابنک هذا، الله تعالی درته حکم کوي چې دقه زوی اسماعیل ذبح کا. سبی چې راجیږ شو نهمه ورځ خان د عرفې ورځ عرفه انه من الله لا من الشیطان، وی پیژانده چې دا خوب د خدای له طرف نه ده د شیطان. نو عرفه ځکه ورته عرفه ابراهیم او پیژانده چې دا خوب د الله له طرف نه ده. د اختر په شپه باندې بیا خوب ګوري ان الله یأمرک بذبح ابنک هذا، الله درته حکم کوي چې دقه زوی اسماعیل ذبح کم. نو چې کله لسمه ورځ راجع سو کنه د اختر ورځ په هم بنحره قصد وکړ په ذبح کولو د بچي سره. د دې قصې جزئیات ډېر زیات دي کتابونو کې لیکلي دي خو هغه ټول جزئیات نه وایي. بس ابراهیم علیه السلام قصد وکړ نن به ذبح کوم. بیبي ته ورغی، بیبي ته وایي چې و بیبي د اسماعیل ډېر مزین کا، ښایسته کا، بهترینې کپړې وراغونده، د دوست میلمستیا دپاره یې یو قول یا مینا نه لرګي راوړو، پړی هم ځان سره واخیسته، چاړې هم ځان سره واخیستله. بهرحال ابراهیم علیه السلام بیبي د اسماعیل علیه السلام بچی ښه مزین که چې کله روان که ځان سره. نور جزئیات قصه رانه اوږدوي ښه، بل جزئیاتو کې اختلاف وي. شیطان ورغه یاره چې نن که ابراهیم مانه امتحان کې کامیاب شي بیا به همیشه دپاره کامیابي، نن چې د امتحان کې ناکام نه کم نن به ناکاموم. شیطان ورغه اول هاجرې هغه ته وایي، هاجرې بیبي ته د اسماعیل مور ته، و بیبي ته خبره زوی دې چېرته روان ده؟ وایي چېرته روان ده؟ ورته وایي د دوست میلمستیا ته ځي، پلار سره روان ده، بل چا سره خو نه ده که نه. وایي نه ذبحه کوي. هغه ورته وایي بیبي ورته وایي چې پلار چېرته زوی ذبحه کړی دومره سخت په ګران ده که نه یو ویښته ته به هم ضرر ونه رسوي. شیطان ورته چې و بیبي د ده دا ګمان ده چې خدای دا حکم راته کړی ده، د ده دا ګمان ده. بیبي ورته وایي شیطانه ورته وایي چې د خدای حکم یې بیا زما د اسماعیل علیه السلام په شان بچان سل اسماعیل دی بیا د خدای د حکم نه قربان وي. ښه دین هم داسې ناامیده سو شیطان. اسماعیل علیه السلام ته وسوسه واچوله چې و اسماعیل پلار دې حلالوي؟ وایي نه پلار چېرته زوی حلال کړی ده. وایي نه د ده ګمان دا ده چې د الله حکم ده. وایي چې د الله حکم یې زما په شان په سلګونو ځانونه دي د الله تعالی د حکم نه قربانې. ابراهیم علیه السلام ته وسوسه واچوله چې کیدی شي ابراهیم شیطان درته ویلي زوی به هم ذبحه کې خدای به هم ناراضه کې. ابراهیم علیه السلام شیطان درې وارې وویشتلو، ښه درې وارې یې وویشتلو. نن سبا د حاجیان چې کله د شیطانان ولي که نه دا د ابراهیم علیه السلام د فعل اقتدا ده. صفا مروه کې چې منډې وهي دا د ابراهیم علیه السلام د بیبي هاجرې بیبي د هغه عمل اقتدا ده. دا په حقیقت کې شیطان نه زمونږ بعضې ورونه ناپوه وي، یاره دومره ورته په غوسه چا چپلکې ورته راخیستي که نه، بعضې خبرې نه شو کولی د مشاهدې خبرې وي، بعضې ورته بوټونه چا راخیستي، چا ورته داسې مې چې ګندګي راخیستي دوس کې وایي چې همدغه کافر ده، همدغه شیطان کافر. دا په حقیقت کې شیطان نه ده. ها د ابراهیم علیه السلام د دې پیر ابراهیم علیه السلام شیطان درې وارې وویشتلو. حجار صاحبان هم دا جماره شیطانان درې ورځې ولي. ښه اوله ورځ به یو کافر ولي، دا یو شیطان جمرة العقبه، دویمه او درېیمه ورځ درې شیطانان په 7 شګو باندې 21 شګې راځي. به هر حال منا ته بوتلو اسماعیل علیه السلام ته ابراهیم علیه السلام ورته وایي یا بنیا و بچی دلته اظهار ورته وکړه د خپل هدف او مقصد انی ارا فی المنام، زه ګورم په خوب کې چې زه د ذبحه کومه. د الله تعالی دا حکم ده په خوب کې مې کتلی چې زه د ذبحه کوم. فانظر ماذا ترى، و بچی ستا څه مشوره ده ذبحه دې کوم که نه؟ قال اسماعیل علیه السلام ورته یا ابت افعل یا ابت افعل ما تؤمر، ای پلاره وکړه هغه چې د خدای له طرف نه تا ته حکم کیږي. که زما د ذبح حکم درته شوی ما ذبحک ستجدون ان شاء الله، ته به ما پیدا کړې که د الله تعالی خوښې من الصابرین، د صبر کوونکو نه. ابراهیم علیه السلام دواړه خدای حکم ته تابع شو. بیا څه وشو قصه یې وروسته کوو. فلما بلغ
رب هب لي الله تعالی ما ته وبخې من الصالحین د صالحینو نه په بشرنا الله تعالی مونږ زیری ورکړه ده ته بغلام په هلک باندې حلیم صبرناک هلک اسماعیل علیه السلام فلما بلغه چې کله ورسېده معه د ده سره السعی کار ته قال ورته یا بنیا ای بچیه انی ارا فی المنام زه ګورم په خوب کې انی اصبحک زه ذبحکم تا لره فانظر بچیه ته وګوره ماذا ترى ته څه مشوره راکړې قال اسماعیل علیه السلام ورته وایي یا ابت افعل وپلاره وکه ما هغه تؤمرو چې تا ته امر کولی شي ستجدوني انشاء الله ته به ما پیدا کړي انشاءالله که د الله تعالی خوښی من الصابرین علی الذبح د صبر کوونکو نه په ذبح باندې فلما اسلما چې دواړه منقاد شو حکم دی الله تعالی اسلما څه معنی انقادا زوی و پلار دواړه منقاد شو امر دی الله تعالی لپاره وتله للجبین وتله اسماعیل علیه السلام څملولو للجبین علی الجبین په ټنډه باندې حیوان چې ذبح لپاره څنګه څمري که نه په دا یو څنګ باندې داسې څملولو ابراهیم علیه السلام ور باندې چاړه راکش کاږي یو وارې دو وارې څو وارې چاړه ور باندې راکش کړله چړې اسماعیل علیه السلام ویښتانو څرمن نه ذبحه کوله ابراهیم علیه السلام چړې ته غصه کوي څو وارې غصه ورته وکړله بیا هم چړې قرآن قسم کړی چې د اسماعیل یو ویښته هم ذبحه نه کوم کتابونو لیکلي مسلمانانو لوی امتحانو شکر د ابراهیم علیه السلام په دغه امتحان کې کامیاب شو اذ ابتلی ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن په ټولو امتحاناتو کې ابراهیم علیه السلام 100 په 100 کې نمبرې وړې وې 100 په 100 کې ممتاز کامیاب و چې سړی په ممتاز نمبرو باندې کامیاب شي انعام ورکول کېږي قال الله تعالی وله سپاره کې ورته انی جاعلک للناس اماما زه د خلکو دپاره اوس پیشوا ګرځم چې کله څملولو ذبح ته الله چاړې نه ده ورباندې راکش کړي قال البغوي قال لابراهیم ابراهیم علیه السلام ته بچی 5 وصیته کوي اول ورته یا ابت اشدد رباطی و پلاره مضبوط مې وتړه په رسوی مې مضبوط وتړه حتی لا اضطرب چې زه ونه خوځېږم حرکت ونه کوم دویم ورته وایي یا ابت اکفف عني ثیابک و پلاره د خپلې کپړې جامې دې رانه ټولې که حتی لا ینتزع علیها من دم شی چې زما وینې ورانه لوځي زما د وینو څاڅکې ورانه لوځي فینقص اجري یو خو به مې اجر کم شي د خدای په نس باندې دویم وتراه امي دا وینه به بیا زما مور ګوري فتحزن مور به مې خفه شي ورته وایي کپړې دې ټولې که یو خو به مې اجر کم شي بل شاید دغه وینه زما مور وګوري وتراه امي فتحزن بیا به خفه شي دریم ورته واستحد شفرتک پلار ته وایي پلاره چاړه تیره که راته چاړه ډېره تیره که وسرع مر السکین علی حلقي چاړه زما په مرۍ باندې تیزه تیروه تیزه چلوه لیکون اهون علی پلاره مرګ ډېر سخت ده ورته وایي چاړه راته تیره که تیزه زما په مرۍ باندې راکاږه ده چاړه لیکون اهون علی چې دا مرګ په ما باندې آسان سي فان الموت شدید مرګ سخت څلورم ورته وایي واذا اتیت امي پلار چې کله زما مور ته ورشي که نه فاقرأ علیها السلام مني زما له طرف نه مور ته مې سلام وایه او که چېرته ستا خوښی مشوره دی دا و ان رأیته که دې خوښی ان ترد قمیص علی امي پلاره که دې خوښی مشوره دی دا زما قمیص مور ته واپس کړي نو زما مور ته زما قمیص ورکه فانه عسى ان یکون اصلا لها دا زما قمیص به زما د مور دپاره یو ښه تسله وي نو 5 وصیتونه مسلمانانو ورته وکړل ورته پلاره مضبوط مې وتړه چې ونه خوځېږم پښتو کې به یې وایم پلاره کپړې دې رانه ټولې که چې د وینو څاڅکې در وانه لوځي اجر به مې کم شي مور به مې ګوري خفه به او چاړه زر تیره که او زر زما په مرۍ باندې راکاږه لیکون اهون علی فان الموت شدید مرګ ډېر سخت چې مرګ راته اسانه سي او پلاره چې مور ته مې ورغلی سلام په وایه او که دې خوښی دا زما قمیص ورد کې واپس کې زما مور ته واپس که ورې وړه فانه عسى ان یکون اصلا له مسلمانانو ورونو
اسماعیل علیه السلام یې څملولو. حدیثو کې راځي، روایاتو کې تفاسیرو لیکلي، جبریل علیه السلام نه نبی کریم پوښتنه وکړله هل اصابک مشقة و تعب، چې کله ځمکې ته راکوز شوی یي آیا په راکوزېدلو کې د څه تکلیف پې لیدلی ده که نه؟ قال جبریل ورته نعم په اربعة، په زرګونو وارې راغلی خو په 4 ځایونو کې مې سخت تکلیف لیدلی ده، قریب زما 600 وزرې اور وکړي، دومره تکلیف مې په 4 ځایونو کې. کومو ځایونو کې؟ اول حين القي ابراهیم په النار، چې ابراهیم علیه السلام د نمرود په اور کې غورځېدلو، زه د عرش لاندې موجود وم، رب ذوالجلال ما ته وایي ادرک عبدي، ورشه زما بنده سره کومک وکړه، ادرک عبدي، زما بنده پیدا که. په ادرکته ما پیدا که، دی په ټال کې اچولی شوی او دې وخت کې ما ورته ویلي یا ابراهیم هل لی من حاجه، ابراهیم ما دپاره څه خدمت شته؟ ابراهیم علیه السلام راته وایي اما الیک فلا، جبرائیل تا ته ضرورت نشته ده. جبریل علیه السلام ورته ما ورته وایي ابراهیم د خدای نه خو سوال وکړه که نه چې خدای کومک در سره وکړي. ابراهیم علیه السلام وایي راته وایي چې خدای نه سوال نه کوم، حسبي عن سوالي علمه بحالي، زما د سوال نه علم دی الله تعالی زما په حال باندې کافي ده. ویو په دغه وخت کې ډېر په تیزۍ سره راغلی، الله تعالی راته ویلې ادرک عبدي، زما بنده ګیر کا. دویم حين شجک الکفار، چې کله ته کفارو زخمی کړي یا رسول الله، په احد کې زخمی کړي، ستا ربعي غاښونه در شهیدان کړل، ستا مخ مبارک زخمی کړ، سخته وینه درنه تلله، زه د عرش لاندې وم، رب ذوالجلال راته وایي ادرک دم حبیبي، و جبریل ډېر زر ورشه زما د حبیب وینه ګیره که، زما د حبیب وینې ته ځان ورسوه چې په ځمکه باندې توی نشي. فانه لو سقط من دمه على الارض قطره، که زما د حبیب د وینې یو څاڅکی په ځمکه باندې پرېوځي، ما خرجت منها نباتا ولا شجره، زه به یو شی ترې ځمکې نه رازرغون نه کوم، یوه ونه به رازرغونه نه کړم. په ډېر تیزۍ سره رالم، جبریل علیه السلام ورته وایي د الله حکم و، ته زخمي وې، فقبضت دمک بکفي، ستا وینه مې په موټې کې راواخیستله، ثم رمی ځمکې ته مې پرې نښودله، ثم رمیته فی الهوا، په هوا کې مې وشیندله. دریم حين القي یوسف فی الجب، چې کله ورونو یوسف علیه السلام په کوهي کې وغورځاو، زه د عرش لاندې وم، رب ذوالجلال راته وایي ادرک عبدي، ورشه زما بنده ګیر که. فادرکته قبل ان یصل الی قعر الجب، ما یوسف علیه السلام ته په ډېر تیزۍ سره راغلم، قریب زما وزرې اور وکړي. یوسف علیه السلام مې ونیو، مخکې له دې نه بیخ ته نه ورسېدلی د کوهي بیخ ته، واخرجت حجرا، ما د کوهي د بیخ نه یو کاڼی راویسته، یوسف علیه السلام یې ارام سره په هغه کوهي باندې کېنه، په هغه کاڼي باندې کېنولو په کوهي کې. او څلورم ورته وایي حين وضع ابراهیم السکین علی حلق اسماعیل، چې کله ابراهیم علیه السلام چاړه د اسماعیل په مرۍ باندې کېښودله، زه د عرش لاندې وم، رب ذوالجلال راته وایي ادرک عبدي، ورشه زما بنده ګیر که، زما بنده ته ځان ورسوه چې چاړه د اسماعیل علیه السلام ویښتان کاټ نه کړي. ښه روایتو کې دام راځي ابراهیم علیه السلام بار بار چاړه ورباندې راکاږله او اسماعیل چاړې ته غوسه وکړله، چاړه ورته خبرې کوي ګویا کېږي، ورته وایي ابراهیم تا ته یو ځل حکم شوی چې اسماعیل ذبحه که، قسم په خدای ما ته په لسګونو ځله اویا ځله حکم شوی ده که د اسماعیل یو ویښته دې کاټ که په جهنم باندې به د الله حکم. ښه به هر حال اسماعیل علیه السلام یې نشو نه ذبحه کولو، اسماعیل علیه السلام څرمنه یې نه کاټ کوله. ابراهیم علیه السلام په همدغه معامله د ذبحې کې لګیا ده، اواز کېږي پاس الله اکبر الله اکبر. ابراهیم علیه السلام وایي ولاد څه بشارت ده، لا اله الا الله والله اکبر. اسماعیل علیه السلام وایي الله اکبر ولله الحمد. د اسماعیل علیه السلام په ځای باندې پسه ذبحه کړی شو، جنتي ګډ. قرآن دقه بیان کوي ونادیناه، موږ آواز وکړو ابراهیم علیه السلام ته ای ابراهیم، ای ابراهیمه قد صدقت الرؤیة، خوب رښتونی کړ، انا کذلک نجزی المحسنین، ته موږ جزا ورکړو. دلته یو سوال کېږي چې ابراهیم علیه السلام خوب چېرته رښتونی کړ، نو ذبحه خو یې نه کړ، جواب چې
چې څومره ستا مقدور او مکلفیت و هغه دې وکړه، یعنې هو الاتیان بالمقدور دې وکړه. یا جواد ابراهیم علیه السلام په خوب کې ذبح نه و لیدلې، معالجه د ذبح لیدلې وه، دغه معامله او کار د ذبح لیدلی. ان هذا دا الله هو البلاء المبین، امتحان لوی و. وفدیناه موږ پیدا وکړې د اسماعیل علیه السلام نه بذبح ګډ عظیم لوی. څه معنا لوی؟ عظیم الجثه یعنی عظیم جثې والا و، یا عظیم القدر په الثواب، یا لوی قدر والا، لوی ثواب والا. یا عظیم ځکه ورته ویلې چې دغه پسه عوض د دوه پیغمبرانو. ګورئ مسلمانانو که اسماعیل ذبح شوی وی د اسماعیل علیه السلام په شا کې، ځکه زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم له نسل د اسماعیل علیه السلام نه ده، نو که چېرته اسماعیل ذبح شوی وی که نه، نو دوه پیغمبران ختمېدل، یو اسماعیل علیه السلام او بل رسول الله صلی الله علیه وسلم. کان محمد په صلب اسماعیل، نو ځکه عظیمین ورته ویلې. وترکنا موږ پرېښودل علیه په ده باندې ثناء حسنا فی الاخرین، ثنا نیکه په وروستنیو کې. سلام علی ابراهیم کذلک نجزی المحسنین. انه د ابراهیم علیه السلام من عبادنا، تکراري آیتونه دي، من عبادنا المؤمنین. وبشرنا موږ د تزیر ورکړو باسحاق، په اسحاق علیه السلام سره، نبیا پیغمبر من الصالحین، د صالحینو نه. وبارکنا علیهم موږ برکت اچولی په ده باندې، وعلی اسحاق په اسحاق علیه السلام باندې. ومن ذریتهما د دوی د اولادونه محسن و ظالمون، د دوی په اولاده کې محسن محسن هم ده بالایمان والطاعه، د دوی په اولادو کې هم ظالم لنفسه ظالم ځان دپاره، مبین ښکاره یعنی ظالم بالکفر. وفوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد.